ما تا ګوره لګون دی ګوره دا ګوره زما خبره په دلیل به انشاء الله به دلیل بنی دا کوسته بنی دا هغه خزه کوي دا هغه خزه کوي چې ځان خلق باندې ودول غواړي دا هغه خزه کوي چې موږ ته خلق سړی وګوري او سړو سره یارانه جوړ شي او واده شبه نو خدای دوه پیسو نشو کنه کدی کې کور چې کما خزه خلق کوي پټه ناشته چې قیمتي خزه یې کور ناشته قیمتي خزه کور ناشته شل کسه ته پوس کوي حیا ده پکې عزت ته پکې بربندتوب پکې نشتا محرونه مور کې یو کوي او دا هغه خزه دي چې را دې سوچ دا دي چې ما سوک نه کوي در دو پیسو نیم نو راشه ځان بربند کا چې دا ګنده سړي درته وګورو چې تیارانه جوړ شي او چاته پدې کاشي اوس وای دا دو پیسو دا کنه درس اقیمتي کور ناشته ابار نه روزي اقیمتي خدا اغه مل غلره چې پټه ده اقیمتي ده اغه کیلا چې په پوستکی کې پټه ده تم کیلا په پوستکی کې پټه ده رښتیا وای ماشي ولا راضي بچ ولا راضي او چې پوستکی رته جوړ لره کا ماشی مچان پہ بنگی گی پیندر وزے پس خائی بیا خطا خزا اغا دا خزا اغا کیلا دا چی پوستکی کی بند دا نو دا محفوظ دا مالتا اغا دا چی پوستکی کی بند دا محفوظ دا اندوانا اغا دا چی پوستکی کی بند دا نو دا محفوظ دا او تا تی پوستکی لرے کا نو دا مردارا بدے جو رہے گی دا پلونی پوستکی رے دا جامع پوستکی رے نو پلارا براوانی او اگدے کیڑے بخی جو ٹکا یا ٹکو ٹکان او داسې په خدای مې د قسمې داسې سپرېګانې کړې وي داسې سپرېګانې چې طالب په سوزکي کې په جدا سیټ ناسته او دا په جدا ناسته را او چې طالب کوشي میاشت دنم خوشبوئیں دي مخکې ده ته پوهېږې که نه پوهېږې خاینة الاعین دلته ورته داسې ګوري داسې ورته ګوري بېخ دې اوس دا مردارې ناسته خو سپی ده دا خو خره ده خره دا سپی ده دا بد عمله ښځه دې ته خره ویلې کېږي دا په الفلامو حماره ده پد افلام وکلبدا ینه ځان ساته د پزول خدي ګردي ټوله بربند نه ګردي ا د قانو ده پټ کړی ا چې کم ده مرداري د قانو ده د ښکارا کا چې خلک د لالې در باندې وته کی نو پوه ده پټ کړی د قانو ده پټ کړی او د دنیا رنگونه په ځان باندې مګلی او ساخی او پندې ښکارا کړی ز په خپلم زنا کې او سړو باندې زنا کې ته خبرې چې څومره جنوم دی شو چې څومره تا ځان ته سړی مایل کړو تا ته وکتل او د دې سړو د نظر څومره ګناه شوه دا ټول ستا په تله کې غورځول کېږي دا سخت جرم دی دا ګناه ده ښځه هغه ده چې کیله هغه ده چې په پرده کې پراته یې ښځه هغه ده چې کور کې په پرده کې ناستی او په حیا کې ناستی دا د لکونو روپو ښځه ده دا د کروڑونو روپو ښځه ده دې پسې خلک منډې وایي نن د حیا جنکې نه پیدا کېږي قسم دې که د حیا جنکې پیدا کېږي او بے حیا نہ کو دنیا ڈکر اپنا تلے پتول خرسی گی سمرا غوالے جدر پیدا کر بے حیا خدے تیزنے خدے مخ کے دام قل او آئے پیغمبرا چاہ نواز خانا سنگ ہے یار خا قل او آئے پیغمبرا من حرم ازی یو خو آیا سی یو ٹکی ہوا ہے نرا دیکھ واقعوں میں نہ دیتا تو آئے یو ٹکی ایسی ہوا ہے مرا یو ہوا ہے نا وی اخونا اللہ دے پلا سراکا چی مات تے کم غا خونا دا رد شیرون دی خواہ قل بن حرم دے خضو پسے دے پسے جوڑ کر دے تیزنانو پسے یو جوڑ کر یو جوڑ کر بلا شیشہ کو پسے جوڑ کر یو بلا شیشہ کو پسے خدا دے بیخ دا سخا وجود باسی دا تور میخے دا سنڈے میں دا سنڈے میں دا بازارونو کی جگر دی اولا کان دان ترا مائل کی دا گناہ دے مخی دا قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده سوق دي اغازات چا در باندې دا جامع استدي دا دول دا جامع دا بے حیا کړي چا ہے اللہ ته نسبت کوي چې دا اللہ کړي دي ای ظالمانو قل او اے پیغمبر دوی ته من سوق دي حرم چې حرام کړي دول دا اللہ التي اغا دول اخرج لعباده من الارض یا اخرج ازهر لعباده والطيبات بیا جوړ سر لړم رستو لال چا قل او اے پیغمبر انما حرم ربی الفواحش حرام کرے در زمان فواحش بدملے بے حیائے ما ظہر منها وما بطن اگر چی خکاری در فواحش انو اگر چی پٹ دی خکار فواحش کدا بوائی فرنڈ او گل فرنڈ دوستانے ما بطن پٹ دوستانے ما ظہر منها خکار دینا کارے ما بطن پٹ دینا کارے ما ظہر منها چی بالکل جامع ہوبا سے حضان بربن کے دا اخکار فواحش اچوا او ما بتوانا چی جامع دیا کسی خو فٹ جامع
هلکه ما خو عورت پټ کړی دی پټ نه دی مردارې. مجلس ته یو ډېر لوی عظیم شخصیت په یاد کې دی، هغه عظیم شخصیت چې په خپله زمانه او په خپل دور کې د یو ډېر لوی خطابت شاه سوار پاتې شوی دی. او که زه ورته خطیب الامه ویم نو انشاءالله دا به د مبالغې نه دا به حقیقت دی. او یو مصلح الامه د امت مصلح او یو نډر او بے باک شخصیت و او چې کومره په معاشره کې برایه دی او د معاشرې ناسورونه دی او د معاشرې منکرات دی نو ببانګ دهل په هر میدان کې حضرت مولانا بجلیګر رحمت الله علیه داغی مقابله کړی ده. او د دغه حدیث من رآ منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. دغه حدیث یو دغه خپل دور مصداق شخصیت پاتې شوی دی. دغه اس قسمه لومه تلایم د چا پروانه د ساتلې بادشاہ وخت مخامخ خبره کړی ده. او دغه حدیث چې رسول الله مبارک فرمایي افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر، چې د ظالم بادشاہ په مخ کې د حق خبره کول دا قیمتي جهاد دی، بهترین جهاد دی. دې حدیث مصداقم په دغه دور کې حضرت مولانا محمد امیر بجلیګر رحمت الله علیه پاتې شوی دی. خبره په میدان کول، خبره مضبوط انداز سره بیانول، خبره کې د چانن در او ير او رعب نه محسوسول، او بیا د مناسبت د موقع په انداز خبره کول، دا د مولانا محمد امیر بجلیګر رحمت الله علیه انداز خطابت او انداز بیانو. ما باندې د دریو کالو قرضه ده مولانا مفتی محمد قاسم صاحب دامت برکاتو هم پاتې وه، ولې چې سمې نه خوړه بس دی چې به کله ووینو سمې نه خوړه. خدا برخوردار محترم مولانا محمد عثمان صاحب مطمئنزو ته راغې او ماته وی چې سخ کال به خامخا راځي، مې بچې سخ کال خامخا انشاءالله کوشش کوم چې راشم. ته کشرې زموږ روارې زموږ بچې او چې ته دومره راغلې او تا خبره وکړه نو انشاءالله اگر چې څنګه دي تاسو مخکې وفرمایل نو ما سر درې نیمه ګنټې درس نعمانیه کې کړی دی او تاسو پته ده حدیثو درس ګرانی یوه نیمه ګنټه مې حقانیه ته مزل کړی دی، په کم دوه ګنټې مې هلته درس کړی دی، او بیا هغه ځای نه دې ځای ته راتلل او نن سبا پېښور کې ګرځېدل. نو پرون مې یو ځای کې پېښور کې بیان و، مې دې ځای نه مکې ته به ورسې خو د پېښور یو سر نه بل سر ته به ونه رسې. مکې ته رسېدل اسان دي او دلته ګرځېدل ګران دي، دا یو ځان له مشکل دی. او جلیل جال دلته ناست وایم چې دی مری نه مې ونه وی کنه، چې هلکه ته په دا دغه کې ناست یې په دا پېښور کې او دا بل چې ورسره چوغې ملا راغلی دی لکه مولانا امان الله صاحب دامت برکاته هم زموږ رور. نو حقیقت دا دی الله دې زموږ په دې وطن او په دې ملک او په دې صوبه رحم وکړي. خو ممکن ده که مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب دې وخت کې موجود و، ماشاء الله چې د دې خلکو نه درته سرمن استې و سرمن چې د روانولو تکړه او د جوړولو نه. بهر کې زمانونو خبره اوږده ده او مخ مختصر دی، یو ټکی درته وایم. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي چې کلا حضرت ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام په شریک بیت الله جوړ کړو، قرآن حکیم کې خو اذ یرفعو رضی چې دغه وخت سره دعا غوښتل شوې ده، لیکن علما دي کې مفسرین چې بیت الله جوړ شو هغې نه پس ابراهیم علیہ السلام دعا کړې ده او حضرت اسماعیل علیہ السلام امین ویلې دی. نو هغه یو څو دعاګانې کړې دي. زما یو ټکی کې غرض دی، یو دعا خو دا کړې ده چې الله زما د عبادت قبول کړي. او قانون دا دی چې د عبادت نه پس دعا
دا اللہ قبلی خود اغا عبادت چی دا اللہ پا در کی منظور شی نرنبی چی منگا میں عبادتو کو اللہ نا بسوال کو چی خدا دا عبادت قبول کے دویم نمبر سوئی دویم نمبر داد چی او کور دے جوڑ کو اکور لا یو اسیدون کے پکار دی یو معمار پکار دی چی اغا کور اغا عبادو ساتی نو دا دغی بیت اللہ دا پارا دا اللہ پا دربار کی او معمار غواری او اغا معمار دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا شکل کے دنیا تا تشریف روڑی ولی رسول اللہ مبارک فرمائی انا دعا جدی ابراہیم زد اخپل نکا ابراہیم دعائی ما نو بیا چی اغا معمار غواری نو اغلا اوصاف دا اللہ نغواری چی خدای دی بیت اللہ کی او کس راولا دا بیت اللہ پہ عباد کا او دا دی بیت اللہ پہ برکت پہ دنیا عباد کا خوچ اغا کی اسو صفتو نہیں یو صفت دا غبسی یتلو علیہم آیاتک قرآن بلولی ویعلمهم الکتاب والحکمہ خلق با پہ کتاب پوئے او دیکھ یو ٹکر حکمت چی زنن دا غی متعلق تاس ہوتی یو سلول پینزے ٹکی وے او ویزکیہم دا خلق تسکیہ بکی دا خلق و دا باطن صفائی بکی اور رسول اللہ مبارک دا خپل ڈیوٹی کم چی ابراہیم علیہ السلام پا کم اوصاف و غختل دے اگر سر تا رسول دے رونو دیکھے او تکی راغ چی یعلمهم الحکمہ حکمت ستا وائی نو پا حکمت علماء و گھٹ گھٹ کتابوں نے لکھلی دے او یو عالم دا حکمت یو مانا اخلی بلے بلا مانا اخلی بلے بلا مانا اخلی بلے بلا مانا اخلی خو حضرت آلوسی او حضرت رازی امام رازی اغی او قول لترجیح ورکی اغی وی حکمت دیتا وی چی او انسان دا مقتضا دا حال دا موقع پا مناسبت یو کارو کی یو خبرو کی دیتا حکمت وی لکھے گی لکا بخاری ترمذی کے رازی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یو صحابی تا پوسکی اللہ رسول ایو العمل افضل کم عمل بہتر دے نو رسول اللہ مبارک اغتا فرمائی بر الوالدین الحدیث لنبے و توی دمور پلار سرخص لکا و دا بہتر دے بل صحابی رازی ام دقتا پوسکی اللہ رسول ایو العمل افضل یا ایو العمل خیر کم بہتر دے اور توی الجہاد فی سبیل اللہ دا اللہ لرکی جہاد بل صحابی رازی اغتا پوسکی اللہ رسول ایو العمل افضل کم بہتر دے وی الصلاة على میقاتها منس پخپل وقت کول یا الصلاة على مواقیتها بل صحابی رازی اغتا پوسکی اللہ رسول کم یو عمل بہتر دے رسول اللہ مبارک فرمائی ان تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف خلق لا خیگڑا کل ڈوڑے ورکول بہتر دے روزہ منگ دا طالبان خو تپوس کئی سوال کئی طالب دل تا سوال کئی چی یو قسم تپوس کئی چی کم عمل بہتر بلم تپوس کئی کم عمل بہتر نو رسول اللہ مبارک دا مختلف جوابو نوالے ورکئی یو زیوئی چی مور پلار سر احسان خو عمل دے بل دے فرمائی جہاد خو عمل دے بل دے فرمائی منس پخپل وقت کی کول خواہ عمل دے بل دے فرمائی ڈوڑے ور کول خلق لصدقہ دا بہتر عمل دے بل دے فرمائی ایمانم باللہ پا اللہ ایمان بہتر عمل دے دا سے نور مشتا نو علماء پینزے جواب کئی دا حدیث استاذان خو یو جواب دا دے موقع پا مناسبت دا دے چی رسول اللہ مبارک حکیمو لکدل تچتے ہو حکیم للال شے او تور توی چی دا ما پا خیٹ درد دے نو قابل حکیم اغا دے چی تالا دا سی دارو در کی چی اغا دا خیٹ دا درد کارو کی او چی تا اغا توی دا ما پا خیٹ درد دے او اغا دا لدہ کنڈو دا درد دارو در کی یا تور توی چی دا ما ستر کی خوگی گی او اغاوی ستر کی سر بروستو گورو خدا اخپی دے کجای و جیری دا دے علاج دلکم نو تو تے چی کاکا جی دا ما اخپی پرے دا نو قابل حکیم اغا دے چھے اغا دا مریض دا مرض مطابق دے انسان علاجو کی چھے سنگ مریض دے دا اغا دا مرض مطابق دا مریض داول دے تشخیصو کی چھے دا سا بیماری دا او بیاو گوری چھے دی بیماری لکم دارو پکار دی دا اغا مناسب علاج کی نو رسول اللہ مبارکم دا معاشر حکیمو یو راغلے دے اغا تے کتلی چی دا دے سڑی خود مور و پلار سرا تعلقات برابر ندی نو اغلا اغا نسخہ ورکی چی بہترین عمل بر الوالدین مور پلار سر احسان دے بل راضی
هغه تپوس کوي کوم عمل بهتر دی. رسول الله مبارک ذهن کې ګرځي چې دا سړی خو د جهاد مریض دی، د جهاد ته په شوق نه ځي. نو هغه ته وي الجهاد فی سبیل الله. بل راضی نو هغه تپوس کوي کوم عمل بهتر دی. رسول الله مبارک دلته سوچ کوي چې دې سړی کې خو د خیرات او د صدقې کمی دی، هغه له هغه جواب ورکوي. خو چې کم انسان کې کمه بیماری ده او کم انسان کې کم کمی دی، د هغې په مناسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو له جواب ورکوي. دې ته حکیم وایي، حکمت نه ماخوس. اوس زه د دې بنیاد د رسول الله مبارک دغه صفتو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پس دغه صفت د صحابه کرامو ګرځېدلې دی. لیکن اسینګه دی پاغې هم ځان پوه کا د رسول الله مبارک یو یو صفت الله په یو یو صحابی کې بدرجه اتم موجود کړی دی. گویا کې زه به داسې ویم چې د پیغمبر علیه السلام یو صفتو چې زهد، د دنیا نه بیرغبتی، دین سره شوق او دنیا ته په ډیر بد نظر قتل، دنیا ته د مردار په نظر قتل، دا صفت او د دې صفت مظهر د حضور پاک په صحابو کې د حضرت ابو ذر دی. د پیغمبر علیه السلام بل صفت حیا ده، د دغه صفت مظهر حضرت عثمان دی. د رسول الله مبارک بل صفت عدل او انصاف دی، د دې صفت مظهر حضرت عمر فاروق دی رضی الله تعالی عنہ. زمانو بنیاد ده دی چې صحابه ولا رسول الله مبارک هغه تربیت ورکو چې کم حکمت الله پاک د پیغمبر علیه السلام په زړه کې اچولی دی او کم حکمت الله پاک د ابراهیم علیه السلام په زړه کې اچولی دی او د کم مقصد د پاره چې ابراهیم علیه السلام د بیت الله په خوا کې رسول الله مبارک غوښتلی دی، نو هغه اوصاف او حکمتونه یو یو حکمت دا د رسول الله مبارک په شاګردانو صحابو کې تقسیم دی.